روره ولی نو ولی بل نه در کومه لور خور خدا ور کرشی دی خو زه بالغ ګورم زه به کور ګورم او کور ته مې څه کډاره کرا ده نه کرشی خاون میمړ دی او د کور مشر به زه یې مصب کوم د سړو کارونه به کوم مجبوري بی دنو او بالکل خوري زما خو داسې نیکمله زوی دی چې انشاءالله چې ته یو ځل وینې ته به ته ډېره زیاته مطمئن شي یار وروره دا خو حیرتون وي چې زوی د څه کاروبار کوي څه کوي زما زوی خو ډېر کارونه کړي دي خو نن سبا په هسپتال کې انچارج دی زخه در وره چې په هسپتال کې انچارج دی زما خو خپل هم د خاوند نړچو د پوډري ټوله زندګي مې په ضلالت تېره کړله او خلک خو لور او خور له ښځې ګوري ښه ده چې بس په هسپتال کې انچارج دی چې دا زندګي خو مې لور ښه تېره شي که نه بس ټیک شه خورې سبا داسې یو بچه راشه د ډوټۍ نه به راغلې تاسو به زه مېله وکړم یار وره لږ ورخ خوښه ده خو لا زموږ خپل نه یې وای خورې زما خو دا ګمان هم نو یار وره دا څنګه چلې خو په باندې یو بجه شوه او زوی مېړه ښکاره نه شوه لور رانغې محسوس به راشي همدا ډېر میرې خو نن یې ناوخته کړی دی خدای خبر شه څه چل شوی دی بی بی شین زن میا تا وینې چې دا زینک سنگ جام کوه دار کار به کې پروت یې په مې په خپل ما تا وا اوس مې د هسپتال نه نو کړې نه مو کاګه ما تا پتاو نه گی دا زکه چې بیا خو مې چوټي کې را تا وې زستا په ما تا دا دا رین چارې زوی مې راغې راځه زوی راځه راځه وای رو راډو بشم ته په بل غم باندې وختمه دا جی بیبی مې څه شوند نه تاسو ما حق ته پراتا وا او دا بابو سوکتا یډو بس مې الله خیر کې په حق ته سو کې چا ته مونږ پدې کفرونه لې مې یارې ګم بابو دا وخت په ځین ته لګ چې ټس کما دا حق ته زما ډیره امپورټنت حق ته دا زویا دا دی بابو نه دا دا خو دې خواخه دا یار دا جی نشم ما وکړه او سون کې ته ها ما لا واده نه دی کړی او خواخه میرا پیدا شو دا ته څه او تیم بوتې وې وای رو رډو بشما تا خو زما زوی په هسپتال کې انچارج دا خو پوډری دی کنه او په مو پلار می درته ټیک وی نه کنه زه هسپتال کې انچارج ما کنه دا پوډری انو هسپتال کې پګیټ یو درونیم خوده ګو کې یو پوډری مړه نه بار توزی دا ډاکټر نو را باندې ډیر غټی د بار نه نا خو چټی نه راشه ما دا واخه اوس په بیا زما ویز ویا لور خدای له نظر کوما خدای را تو چې جیبونه کې د سلیش د هر وخت ډکی کم بابو دا یاده دا خو مې نوې تازه پرش صابون نه هسپتال نه راوړه بس یې نم پیو لس ځل پوډر یا لامبولې دي ما یې دا جی به مې په ځان له پوندې پاکوي که څنګه دا جی اوس زویا تا خو زما نه یا واخېسته